الرحمن الرحيم شروع کوم په نامه د خدای چې ډېر لوی مهربان او بخښونکی ذات دی. په تېر لیکچر کې عبد الله ګل موږ دا ویلي وو چې موږ به پرچیز څنګه کوو او موږ سیلس کوو. خو چې کله موږ پرچیز کړو نو هغه موږ ډسکاونټ نه وکړی. صحیح شو چې کله موږ سیل کړو موږ ډسکاونټ نه پکې کړی. ولې په دې چې موږ ډسکاونټ په انټر نه راکول موږ چې کله سامان خرڅول موږ ډسکاونټ نه ملاوي تو صحیح شو چې کله په کسٹمر باندې ډسکاونټ اینډ موږ سامان خرڅول موږ ډسکاونټ نه ورکول. دن موږ داسې کوو چې موږ به انټرنټ نو سامان آلو اینڈ مونږ بس آئٹم اینڈ سب گوڈس بہ آلو پاؤ کے مطلب وینڈر سے کہیں ڈسکاؤنٹ برا کے صحیح ہوں اینڈ وینڈر مت بھی نہیں تمہارا سامان کے چڑھ دے کے آلو نہ دادا بس تمہارا پرسن تھا ڈسکاؤنٹ کو سامان کے صحیح ہو دادا بس آئٹم بھی تمہارا ڈسکاؤنٹ کو صحیح ہو اور چکل وینڈر نہ سامان والا آئٹم تو نہ والا نہ بس تمہارا ڈسکاؤنٹ ہو صحیح ہوں نہ زبر چکن کسٹمر والے سامان خرچ ہونا اگر تک ہم ڈسکاؤنٹ ورک والے صحیح ہوں زمین کا ٹاپک یہ ڈسکاؤنٹ انسان ڈسکاؤنٹ ہوں گا سنگ ورک ہو صحیح ہوں مگر ڈسکاؤنٹ سره کسٹمر څنګه کوي او موږ ډسکاونټ یعنې هغه سره څنګه کوو یعنې کسٹمر ته به څنګه ډسکاونټ ورکوو صحیح شو زموږ ټاپک دی ډسکاونټ صحیح شو ډسکاونټ ہاں زه راځم دلته کې ما سره ټیلی سافټویر چې دی ټیلی نائن اکاونټک سافټویر چې کوم دی دا زه خطرن کوم راځم زرن تزم رن کوم ہاں دلته کې ما سره چې شو ټیلی نائن سافټویر چې کوم دی هم سره رن شو او دلته کې موږ سره په دې کې اسکیپ بٹن سره ضرورت زما صحیح شو دلته کې زه زما چې زه اکاونټک تو لاٹ سم پہ کہیں کون ڈگری تھا انٹری پاس کرنا صحیح ہو ماسرا پرچیز آلریڈی ہم شرے صحیح ہو پرچیز آلریڈی ماسرا پرچیز شو رہے یعنی آلریڈی سلیکٹ شو رہے سوری صحیح ہو دل تھی ماسرا یہ ڈسکاؤنٹ کمانڈ راجی خود ڈسکاؤنٹ کمانڈ پتہ کہ مجھ سے نشتر ہوا اکاؤنٹ پیمنٹ ریسیپٹ جنرل سیل کریڈٹ نوٹس اور پرچیز نوٹ ڈیبٹ نوٹ تھا اور مجھ سے دیال گئے ہم موږ سره ډسکاؤنٹ کمانډ موږ سره نشته دی او چې کله موږ غواړو چې ډسکاؤنٹ کمانډ په دې ځای کې موږ راولو موږ څه کوو نو دا دی کې موږ کولای شو چې موږ ایف 11 فیچر چې کوم دی په دې باندې موږ کلیک وکړو او یا د کیبورډ تر په موږ ایف 11 پریس کوو موږ ته به دا راشي ایف 11 ما پریس کړو صحیح شو دلته کې موږ سره لیکلې دی درس زر اعظم په ټیپ بٹن باندې زر اتلی شو او دلته کې موږ سره په انوینټری کې لیکلې دی په انوینټری ته به زر اعظم ایف 2 پریس کوم ایف 2 ترانم دلته کې وزو ګورم موږ سره دلته کې لیکلې دی دلته کې لیکلی دی چې سپریټو ڈسکاؤنٹ کالم ان وائز اوکے دلته کې زه دا یس کوم اوکے یس مې کړو یس اوکے دا ما یس کړو صحیح شو وګوره دلته کې ما سره اٹومیټیکلی دلته کې ما سره ڈسکاؤنٹ کالم راوړی صحیح شو دلته کې وګوره کوانټیټی دی ریټ دی پر دی او ڈسکاؤنٹ د اماؤنٹ دی صحیح شو اوس دلته کې زه پرچیزنګ کوم صحیح شو پرچیز کوم زما انوایس نمبر چې کوم ورکوم انوایس نمبر دی انوائس نمبر شو زما 45 اوکے دل دے کے ذرا اعظم سو کی کئی ضرورت ہیں دل کے سے کم دے وکیل وینڈر سے کم دے دارا پرچیزنگ کے صحیح شو وکیل کم دے وکیل ہان وینڈر سے کم دے یعنی دارا پرچیزنگ کے صحیح شو وکیل وینڈر دے وکیل ہان سر وینڈر دے اس مطلب پشاور سیٹی دے اوکے پرچیز اکاؤنٹ پر سلیکٹ کے اوکے دل کے ماسر دے نوکیا نوکیا ون چکم دے آگا ماسر دے اور تقریباً ماسر دل دے کے چکل آئٹم دینا گورا مخ کی زدہ دل دے کے چیز کل آئٹم دل دے کے گورا مگورا دل دے کے ذرا زم اس کے بٹن میں ضرور سر آلم دل دے کے تاسو سخبل سٹاک سے مری خیم صحیح شو سٹاک سے مری خیم سر سم لدی نوکیا دل دے کے ماسر تیس دے دبل ماسر تیس دے مکمل ماسر تیس تیس دے صحیح شو اور نوکیا ون نوکیا ٹو نوکیا تری چکل زوالم دل ماسر 40 تب راضی صحیح شو ولی چمگا پرچیز ان کو صحیح شو مسر دا اوپلنگ بلنس کی یعنی دا ماسر ولنا آلریڈی ماسر چکل ما کا اپنے جڑا دل دے کے دا آئٹم ماسر ہو دل دے کے چکل پرچیز ضرور کریں یعنی زبنا نور خپل کپنے تا نور زسکو ان نور موبایل هم راوډم ما سره دا به زیاتې یې صحیح شو دلته کې پیل سره راځم دم دل ته تاسو زموږ شو کړم اکاونټک واچر تر راشه او دلته کې موږ سره پرچیز دی پرچیز مار کوم چې انوایس نمبر اوکے زور کوم چې یو ته چې 90 اوکے هم سره شو څوک دی وکیل دی دلته کې راشه پېښور اوکے پشاور سیٹی نیئر ٹوکو ہاٹ روڈ اوکے یا اور درگلشی نیئر فار ایگزامپل نیئر ٹو اربب اسٹاف اوکے یہ ورته هم لیکل شي ته مختلف کولای شي د کوم سره ټیکس ته ټیکس نمبر ته ورکول شي د کوم سره ټیکس اوکے دا
لیکن نوکیا زو نوکیا علم یو دا نه صحیح شو سوری دس دانی علم دا ما سره ال دی کې ایټم سره زیاتی یې صحیح شو دا په سوری دا په 20,000 دی اجازه ورته چې دا ما سره دی په 1500 اوکے دا دل دی کې زه چې ټیپ بٹن سره لاړم دلته ډسکاونټ ان اسکل از وینټر نه سامان وینټر نه سامان زالم عبد الله نو وینټر ماته یی دا زه او یا 2.5% تا تاسو کوم ڈسکاؤنٹ دے صحیح شو گرا 14,625 روپے شو لے صحیح شو اس پر اگزامپل نوکیا چکا مانے نوکیا 2 علما سو دانے لے 10 دانے علما صحیح شو 10 دانے 3,000 روپے چکا مانے 30,000 روپے شو صحیح شو تے 10 دانے پر 3,000 رین تے او دل دے کسی کازر چاہتے کہ ڈسکاؤنٹ ورکم صحیح شو ڈسکاؤنٹ ورکم دماتا ہی چی تا تا 5.1 ڈسکاؤنٹ شو صحیح شو 28,470 روپے چکم دے اب تو اور گئے صحیح شو نوکیا چکم دے نو کتری چې کوم دی هغه ظالم نو کتری چې زما سره ټین دی صحیح شو د دې څومره دی 2500 کې د 25,000 روپۍ د دې صحیح شو نو ډسکاؤنٹ زما ته وایي چې 4,000 یا 3 درکوم صحیح شو نو د دې به څه جمع کوم د دې به زه 23,000 اینڈ ټو 23,425 روپۍ د تاسو څخه کوم او ورکوم صحیح شو دا موږ سره درې آیټم واخلو صحیح شو په دې کې موږ ډسکاؤنٹ یعنی وینټر چې کله موږ سامان اسو وینټر موږ سره کوم ډسکاؤنٹ خامو کړو صحیح شو نو دلته کې راځم سپیس بٹن پریس کوم دلته کې اینڈ اپ لیست یې موږ د درې آیټم زیات صحیح شو دا مې واخیستلم نو دلته کې اسکیپ بٹن باندې ټیپ بٹن باندې راشي سوري ټیپ بٹن باندې راشي دلته کې ته نیرشن کې تخپل یعنی خپل نوٹس ورکولی شي دلته کې یس کا دلته کې راشه اسکیپ باندې یس زه ګورم چې دا انټری باشه ویدار وکنه ده باشه سټوک سمری د زم پدې کې مسره ائټم زیات شي وي صحیح شو دې کې مسره وګورم نو کې اول مسره 30 دانی او 40 دانی دي صحیح شو بل نو کې ټو چې مسره 30 دانی او 40 شوی دي او بیا نو کې 3 چې کم دی هغه مسره 30 مسره 40 شوی دي او کدا سو غوا او وړي چې نور مزید زړه کم ځنه راغلي دي او پدې باندې انټر کا شکل دې په انټر کې په اپریل کې دا انټری باشه ویدم وګورم دلته کې موږ کړي دي 20 دانی چې کم دي او الریډي موږ سره اول 20 دانی وسې شو 20 ته نور هم راغل نو موږ سره 40 دانی شولو دلته کې ان ورډ ان ورډ دا مطلب شو چرته د تسمره راغلي کپنی د سې شو اوټ ورډ دا مطلب شو سمره او بهر شي یعنی سمره بهر لاړ د سې شو موږ سره خو سره بهر دي تلې ولې په موږ سیل نه دکړ چې کلم سیلو کې دلته موږ سره کمای راځي سې شو خو دلته کې موږ سره چې 20 دانی چې کم دي 20 دانی دلته کې راغلي دی وګوره دی باندې 20 دانی څنګه راغلي 10 دانی یو ځل راغلي دي یعنی عبد الله وینټر چې کوم دی 10 دانی اخیستی دی صحیح شو یعنی هغه پرچیز کړی دی بیا چې کوم دی موږ سره په دې کې موږ سره پرچیز چې کوم درې دانی چې کوم دی هغه موږ سره وکیل وینټر اخیستی صحیح شو په دې باندې پرکلس یعنی وکړه وګوره په دې باندې ما کال کلیک وکړو 10 دانی نو کې چې کوم 10 دانی دی نو کې 2 چې دی 10 دانی دی نو کې 3 چې کوم 10 دانی دی او په دې کې موږ سره ډسکاؤنٹ دمره دی 2.50 دی سوری 2.5 دے 2.5 یعنی 5.1 دے صحیح شو 6.3 دے دے سب مسنا پتہ کسی شے ڈسکاؤنٹ ہم شو دے ٹوٹل لسٹ کم دے 66,520 روپی دے صحیح دا مسرا دا دے 66,520 روپی مکم ٹوٹل مسرا بے آگا دے ان وایس دے صحیح شو خادا مسرا شکل شو ندل دے گیو گرا مسرا پتہ بل انٹی چپا شے بل انٹی کیا عبداللہ سرا ڈسکاؤنٹ نشتا دے صحیح شو گل دے کہ مسرا ڈسکاؤنٹ ہی نہ دور کرے صحیح شو ڈسکاؤنٹ پہ کنے رشو صحیح شو حاصل دے گزر اعظم دا هم موږ پرچیز موږ کولای شو یم دا موږ پرچیز کولای شو پرچیز کوم څه کړو ډیسکاونټ هم ورکړو چې کله موږ وینډر نه سامان اخلو هم دا ډیسکاونټ راکړو صحیح شو و چې کله زه سیل کوم زه په کسٹمر باندې سامان خرڅوم نو هغه څه کې هغه ته زه ډیسکاونټ ورکوم دلته کې زر اعظم موږ دلته کې ما سره چې کمی د کم نو کې 1 نو کې 2 نو کې 3 یعنی دینه زه اوس کله زه خرڅ کوم دې سامان په دې کې ما سره آیټمز کمې راځي ګورو دا زه اوس سیل کوم صحیح شو فور ایگزامپل زه په کسٹمر باندې سامان خرڅوم اکاؤنٹنگ وائچر تراش دل دیکھ سیل مک سر آلریڈی دل دیکھ ہوگا سیل انوائس نمبر نمبر آم سر 90 بدا 91 کا اوکے کسٹمر مک سر چول لے جو تین سے پلار مک سر کسٹمر دے اوکے سیل اکاؤنٹ تھے مسرا نوکیا نوکیا ون چکم دے نوکیا ون سے پلا بنے ماں خرچ کرو 100 دانے یعنی ماں پر خرچ کرو 15 دانے اوکے دل کی مسرا اوپر ال کی مسرا 40 40 دانے منگا زم مسرا او ال ٹیچ تھے من پرچیزنگ کرے پر دیکھ بو کمے راضی او دل کی مسرا جدید دے رینٹ چ کم دے او تقریبا 2000 دے اوکے او دے ز ورکم 5.2
ایته ما ډسکاونټ ورکړل صحیح شو یعنی 15 چې 30000 راځي کنه 40000 30000 راځي نو دغه څوک 5 شریم دوه ډسکاونټ ما ورکړل اوکې دلته نو کې چې کم دی نو کې 2 چې کم دی دلته کې ما پر ایگزامپل 15 دانی دا ورکړل صحیح شو دا واخست واخستل سم او دلته کې زور کوم 3000 اوکې 3000 کو ڈسکاؤنٹ زور کوم اس 45000 اور 45000 ویدر ڈسکاؤنٹ رازی کل زو ڈسکاؤنٹ ورک کوم ڈسکاؤنٹ کے مسرا پ دے کے اماؤنٹ کے مسرا کمائی رازی گورا دل کی زور کوم جی 6.3 از ڈسکاؤنٹ ورک کوم گورا دل کی 42165 روپے رانے صحیح شو بل دے نوکیا 3 چھ کم دے نوکیا 3 دا مسرا 15 دا نو گورس نو اس 15 نی 45 کوانٹیٹی ٹوٹل رانے صحیح شو دے 4000 روپے صحیح شو دے دے زو ڈسکاؤنٹ ورک کوم 2.6 اوکے دا وګرا سمرا راځي صحیح شو دلته کې راشه دلته کې سپیس بٹن پریس کا دلته کې اینڈ لسٹ دومره سامان دا کافی راځي صحیح شو دومره سامان ما واخلو او ټیب بٹن وکا یس نا انټر مو سره دا انټر چې کړه ته پاس کې دا عبد الله زګور ما شیر دا انټر صحیح پاس شیر وکنه شیر صحیح نه دلته کې راځم اسکیپ بٹن منظور سره دلته کې زګورم سٹاک سمری ته اول راځم چې سٹاک سمری کې موږ سره موبایل له موبایل کې موږ سره وګورم نو کې موبایل چې کوم سره او 50 اول 40 دانې صحیح شو دینه 15 لړل دا موږ سره څو 40 دانې و صحیح شو موږ سره 15 پاتې شو او 25 پاتې شو صحیح شو دینه 15 لړل نو ټول نماز په 45 کوانټیټی ما واخیستل صحیح شو انما سیلینګ ان سیلینګ ما خرڅ کړو نو موږ سره 25 پاتې پاتې شو صحیح شو نو زه راځم کله دا څو ګوري 25 دانې باندې کله دلته کې ما ټرای وکړم ګور دلته کې موږ سره انورټ سي موږ سره 20 دانې راغلي صحیح شو آؤٹ ورڈ سے کم دے مسترا 15 دانے سے شو آغا مسترا لڑا نو سمرا پاتے شو 25 دانے پاتے شو صحیح شو 25 دانے مسترا پاتے شو دا 20 کوانٹیٹی چکم دے دا مسترا آلریڈی این اول ان سٹارٹنگ میں مسترا دا 20 دانے ہو صحیح شو آغا در منتا شو گئے او گرا نو 20 دانے راگلی ہو او پا دے کی مسترا سولا لڑا 15 دانے لڑا صحیح شو نو سمرا پاتے شو 25 پاتے شو 25 پاتے شو دے چھ 15 او 25 40 شو کنا 40 کی مسترا 15 لڑا نو سمرا پاتے شو 25 پاتې شو موږ سره صحیح شو په دې باندې بیا انټر وکړه وګوره موږ سره څه کړی سیل شوی دی موږ سره سیل چا کړی دی اینڈ سیبلا باندې ما سامان خرڅ کړی دی صحیح شو سیبلا باندې ما سامان کړی 15 دانې کوانټیټي خرڅې کړی دی صحیح شو د دې موږ سره کلوزنګ بیلنس موږ سره 25 دانې پاتې شو دې باندې بیا انټر وکړه نو کې 1 وګوره نو کې 2 نو کې 3 15 ما په خرڅ کړی دی صحیح شو نو ما سره ډسکاونټ هم پکې او ما ډسکاونټ هم پکې ورکړی دی صحیح شو په دې تر باندې موږ څه کوو ډسکاؤنٹ کولای شو یعنی موږ وینټر نه سامان چې کله آلو کنه یا وینټر موږ ته وایي چې رته راځه ماته شین شه په تا باندې سامان خرڅوم ته به زه ډسکاؤنٹ هم درکوم صحیح شو بیا چې زه کسٹمر ته وایم چې زه کله کسٹمر باندې خرڅوم نو زه کسٹمر ته ډسکاؤنٹ ورکوم صحیح شو زموږ ټاپک نه دا و چې موږ به وینټر موږ ته څنګه ډسکاؤنٹ ورکوي او موږ کسٹمر ته څنګه ډسکاؤنٹ ورکوي صحیح شو زموږ صرف ټاپک د ډسکاؤنٹ په باره کې و صحیح شو نن لیکچر چې کوم د ډسکاؤنٹ په باره کې و صحیح شو دلته کې زه سره اعظم ډیبوک تر راشم ڈیبوک گورم گا ڈسپلے تراشا دلی کیوں گورا ڈیبوک ڈیبوک تو گورم اسے سل چکڑ دے سی پلا کر دے 1,29,000 مرا کر دے صحیح شو دو میں سیل کر دے دا سی پلا کر دے او بل دمگ تراشا دل دے کی پرچیس چا کر دے یعنی وا انٹر چکم دے ایو پی عبداللہ کر دے عبداللہ بیا کر دے او بیا وکیل ہان وینڈر چکم دے دی مسر کر 66,502 دی پرچیزنگ کر دے صحیح شو خدا مونږ پرچیز وکړلو دا موږ څه کوو پرچیز وکړلو یعنی موږ چې کله سیل هم وکړلو یعنی سیل کې ډسکاؤنٹ هم ورکړلو او وینډر کې چې کله موږ سامان وسول کې موږ ډسکاؤنٹ هم ملاو شو صحیح شو اکاؤنٹ بک تر اعظم په دې کې زه ګورم صحیح شو لیجر تر اعظم لیجر کې موږ سره عبدالله شه دی عبدالله وګورم موږ سره دوا انټر یعنی پاس شوی دی صحیح شو دوا دلی یو دلی 75,000 کړی دی بیا 1,70,656 کړی دی صحیح شو نو دې ته اوس موږ پیمنٹ نه ریکارډ عبدالله ته موږ پیمنٹ نه ریکارډ صحیح شو او نو موږ ریسیو کړی دی او سیپلا نه موږ پیسې نه دي وصول کړي صحیح شو ان شاء الله که خیر وي او زندگی وي ان شاء الله موږ به داسې کوم چې پاتې شو ان ریمین پیمنٹ پاتې شو یعنی موږ به سبا څه کوو عبدالله ته موږ پیمنٹ کوو صحیح شو او سیپلا ته موږ څه کوو سیپلا نه موږ څه کوو ریسیپٹ کوو صحیح شو صرف زموږ دا ټاپک پاتې شو صحیح شو یعنی سبا موږ څه کوو عبدالله ته موږ پیمنٹ کوو ولې عبدالله موږ پسې پیسې پاتې شو وګوره دلته کې موږ څومره پیسې پاتې دي موږ موږ پسې دومره پیسې 75,000 روپۍ پاتې دلته کې پاتې دي صحیح شو بلې موږ سره څومره پاتې دي وګوره دلته کې موږ سره څومره پاتې دي 1,70,656 روپۍ موږ سره پاتې دي صحیح شو موږ سره دا پاتې دي نو ٹوٹل موږ سره دلته کې چې جمع کیږي 1,92,656 روپۍ موږ پسې عبدالله پاتې دي نو دلته عبدالله ته زه پرچیز کوم پرچیز کوم یعنی زه پیمنٹ ورته کوم سوری یو ته عبدالله ته پیمنٹ کوم او سیپلانه به زه
ریسیپټ کوم سې شو زمونږ ټاپک ان شاء الله سبا دا غوي نن دومره کافی دی زمونږ نن ټاپک د ډیسکاونټ مبارک کې وسې شو ان شاء الله سبا به خیر به زندگی می ملاقات وکم ان شاء الله نور مزید پر ټل اکاونټ ټل 9 اکاونټینګ سرٹیفیکیټ کوم نور مزید کار هم کوو سې شو اوکے جزاک الله د خدای په امان.